السلام علیکم ګرانو کتونکو، یو ډیره ضروری ویډیو وګوره بیا د سره خبرې کو. السلام علیکم جی، زیم فضل او دا جی خان بابا گیسٹ هاوس ته جی ونن زمونږ یو ډیر خوب ملمر اغلې دلتا شیرخان لالا. دا شیرخان لالا ناشته او شیرخان لالا سر تاسو ملاو چې زمونږ گیسٹ هاوس بارا کې وی جی. تاسو ته خوشاله جی؟ ماشاءالله ډیر ښه هوټل دی، ډیر ښه هغه دی هوټل دی. بیماری داغی پر وجہ واپس افغانستان تر روان دی ان شاء اللہ. دا چیز واپس را شما بیا خان بابا سر زما ان شاء اللہ مقابلے اس خو جی دیوی دیوی چیر زو کابل تروانے مندا تاسو لا لاسٹ ویڈیو دا سار ودی زی ان شاء اللہ افغانستان تا جی. اوکے جی، اللہ حافظ، السلام علیکم جی. گرانو گتون کو تاسو دا ویڈیو کتا پدی کے دے شیر خان لا سوم عزت ور کلی شوی دے او دا خان بابا غا مرگر دون سون دل عزت ور کلی دے او سون پر ریسپیکٹ کے دے سر ملو شوی دے او بل لاج باقی پاتے شو دا مقابلو خبرا نو آغا خو تاسو خپوئی گے چی دا یو کسم لا انٹرٹینمنٹ دے او دا پدی باندے تاسو ار سلی پوئی گے خو لکا دے شیر خان دا سے پزول خبری کلی دی چی لکا خان بابا دا سے دا سے لکا مسلمانا مون خو یو کسم لا پختانیو مون خو چی کم دینو پختون دے وکا دے لر دے وکا دے بر دے مون خو دا بار پختون سر مینہ کوا او ترازے بیا دا سے خبری کے مسلمانا او بل لا چی کم اغا بار خلق ناس دی اغا کو بکو جنگ مڑاغی تو ایم چیرہ بسی کے گلار چھے ملا دا تا اسو انتشار پہلا اکڑے دا خیو کسم لا سپورٹس دیو گیم دیو تا سو پکیو کبکو جنگوے ملا ولی نہ پوئے گیا تا سو پدی خبرو باندے تا سو تا مونگ چی کم دی لگیا یو چی دا یو کسم لا دا مینا محبت مونگ کو رو ہوا یو کسم لا چینج را ولو تا سو پکی لگیا سوک سا خبر کئی سوک سا خبر کئی بدا دی نوڑے ملا ویش او بل چې لکه دا ټول لرس چې کوم دي تاسو ته مخې دراشي دا شو ورسو په ورس باندې پويږي او دا شیرخان ته هم ضرور دون خو پرسنالټي الله در کړی دا د دې چې کوم نه قدر وکا بل چې لکه ګور هغه وی چیرہ کو با افغانستان گورنمنٹ زما چی کم دینو بلاتڑو کی زما علاجو کی اگو یو ویڈیو کی ویلی دی اگو اگو پخپل ویلی دی گنا چیرا زما دے علاج وکڑی شی کنا لکھ دا تاسو ولی نہ پوئے گیا دا تاسو پخپل اغا ندی ورے دلے او دم ریزت چی کم دے ولی ورکڑی شو دل تکی سون مینہ ورکڑی شو تاسو بیام دا خبری کوئے چی کم خلق پا دے کی بار لگیا دی و خبری ترکی دا تاسو خنکوئے دے نوڑ دے خبر